د سلام په وړاندې کولو سره د نن شپې خبري ساعت ښه راغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. د جنرال دوستم پر سرګندونو د ارګ غبرګون ولسمشر ماڼۍ وایي پر یو شمېر دولتي بنسټونو د جنرال دوستم تورونه عدلي او قضایي څېړنو ته اړتیا لري. د حکومتي مشرانو له اختلافونو د ناټو اندېښنه. ناټو وایي د ملي یووالي حکومت مشران باید اجازه ورنه کړي چې د هغوی سیاسي اختلافونه امنیتي حالت خراب کړي. په وزارتونو کې د ښځو کموالی. په ډېر شمېر وزارتونو کې د ښځو حضور له 15% هم کم دی. د کډوالو سره پر ناوړه چلن نیوکې. د جای ریاست دویم مرستیال د نړۍ یو شمېر هېوادونه له کډوالو سره پر ناوړه چلن تولنوي. او د بلوچستان د پولیسو پر اکاډمۍ د داعش برید په دې برید کې کابو 6 تنه ووژل شول. خبرونه زه سید یمالیم یم. ولسمشر ماڼۍ د هېواد په اوسنیو حالاتو کې د ولسمشر د لومړي مرستیال پر څرګندونو نیوکه کوي. ولسمشر ماڼۍ وایي پر یو شمېر دولتي بنسټونو د جنرال دوستم تورونه عدلي او قضایي څېړنو ته اړتیا لري. ارګ زیاتوي چې حکومت مکلف دی په وروستیو نښتو کې د طالبانو او نورو ځواکونو د جنګي جرمونو په اړه د خلکو نیوکې وڅېړي. خلک یو ځلې بیا د حکومتي مشرانو ترمنځ د اختلافاتو خبره کوي چې دا له ولسمشر څخه د هغه د نږدې کسانو لرې کېدل بلل کېږي. لومړی اجرایي رئیس له ولسمشر څخه خپله ناخوښي څرګنده کړه. وروسته د اصلاحاتو او ښې حکومتوالۍ په چارو کې د ولسمشر ځانګړي استازي د ملي یووالي پر حکومت نیوکه وکړه او اوس د ولسمشر لومړی مرستیال. ښاغلی دوستم وایي ولسمشر تر اوسه هغه ته د نوموړي صلاحیتونه نه دي ورکړي. له بلې خوا د ولسمشر لومړی مرستیال پر هغه څه سخته نیوکه کوي چې نوموړی یا د پوځي ادارو سیاسي کېدل ګڼي. یک آدم د رتبه چی داره؟ مجاهدینی داره. ولا اگر ما کاغش دیده باشه. ولا اگر انمی د ضبط پروت دیده باشه. خب یه آوردیم 100 نفر اینا توقی داره کده نمیتونه. افغانستان اگر شما بم رقم گذاشتیم چیت از تیم تاول تداوم چیت از اصلاحات هم گرایم. خود دغه څرګندونو پر وړاندې د ولسمشرې دفتر خبرګون څه دی؟ ولسمشرې دفتر په یو خبر پاڼه کې چې قطر ته د ولسمشر له سفر 2 ساعته وروسته رسنیو ته رسېدلی لیکي، د ولسمشر لومړی مرستیال د یو ملکي چارواکي په توګه له ټولو قانوني او ورکړل شوي واکونو استفاده کوي. همداراز نوموړی د هېواد پر ځینو ادارو جدي تورونه لګولي چې دا تورونه د هېواد د عدلي او قضایي ادارو لخوا څېړنې او هر اړخیزو پلټنو ته اړتیا لري تر څو د هغې سموالی یا ناسموالی ثابت او د هېواد د قوانینو پر بنسټ ورسره چلند وشي. له بلې خوا هغه څه چې د ملي یووالي حکومت قومي تفکر بلل کېږي اندېښنې یې زیاتې کړي. حکومت هم بر علیه آقای دوستم موضع میگیرد. وقتی اونها میگه که در کنار طالبان سایر گروه هایی که مرتکب به اصطلاح جنایت جنگی یا مرتکب اون عملی شدن که در واقع جرم تلقی می شما به اون رسیدگی میکنیم، معناش است که همه گروه هایی که در جنگ داخل است، چی طالبا باشد، چی پلیس اربکی باشد، چی خیزش مردمی باشد، چی نیروهای تحت فرماندهان مثل آقای دوستم و کسانی دیگر، اینها هم شامل میشه. دی حکومت بنیاد او بقا د وحدت ملی د حکومت پر راتګ سره له منځه ولاړه، ځکه چې ولسمشر هر څه انزوایي کړي دي، هر څه قدرت یې ځان ته راټول کړی او په ډېرو وړو او کوچنیو موضوعاتو کې سیاسي مداخله کړي. په داسې حال کې چې د ملي یووالي حکومت خپل دریم کال پیل کړی دی، کارپوهان باور لري چې د دغه حکومت د مشرانو ترمنځ اختلافات او مهمو مسلو ته د هغوی نه پاملرنه به د هېواد ستونزې لا زیاتې کړي او دا بهیر به په راتلونکي کې
د هیواد سیاسي نظام ته سخت زیان ورسوي. د ایشانو د بلوچستان د پولیسو پر اکاډمي بریټ کړي د پدی بریټ کې کابو شپېته تنه وجل شوی او څباند سلطنه نور ټپيان دي. تر دې وړاندې یو شمیر پاکستانی چارواکو ویلي و چې د ایشان په پاکستان کې نشته. خدای دې د ایشان د پاکستان یا د بلوچستان د پولیسو پر اکاډمي بریټ کړي دي. دا چې په امریکا کې په دې برخه کې د خلکو نظریات سيدي د خبرونو په دې برخه کې د آشنا ټلویزیون خبريال ایوب خاورین صاحب سره مرکه لرو چې ستاسو پام ورته راګرځوم. خاورین صاحب زما غاورې بله اورم. زما سلامونه ومنه او په سر کې کراته د بلوچستان د پیخي پاړه وای چې په دې برخه کې په واشنگټن کې نظریات سیدی خلک سوی او دوی لترهګری سره د مبارزې په کار کې سومره ټینګار کوي چې باید پاکستان له دې وروسته ډیر پاملرنه وکړي دا موضوع ته. ډیره مننه. او په پیل کې د امریکا د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو د وزارت رسمي دریځ دا دی چې ترهګري که په هر ځای کې وي واشنګټن یې د هغې غندنه کوي او باید وغندل شي. او دا هم یوه ځورونکي او خواشینونکي پیښه ده چې د امریکا حکومت د پاکستان له اولس سره خواخوږي ښکاروي. خو دلته د چارواکو نظر د پاکستان په اړه دا دی چې د پاکستان نه ډېره غوښتنه یا فشار په دې کېږي چې پاکستان باید د ترهګرو د ځالو د له منځه وړلو لپاره لا جدي اقدامات وکړي. خاورین صاحب، بله موضوع دا ده په افغانستان کې داسې ویل کېږي چې داعشیان هم چې راځي افغانستان ته له پاکستان څخه راځي او هلته د داعشیانو مرکزونه هم په پاکستان کې شته دي. په تېرو وختونو کې پاکستاني چارواکو ویلي وو چې په پاکستان کې داعشیان نشته. دا دی اوس داعشیان برید کوي پر د پولیسو پر اکاډمۍ باندې برید کوي. څه فکر کوي په دې برخه کې باید څه وشي؟ هلته په واشنګټن کې نظریات څه دي د ترهګرو د مرکزونو په اړه، د داعشیانو د مرکزونو په اړه، د اقانی د مرکزونو په اړه څه باید وشي؟ ګورئ، داعش په رسمي بڼه په پاکستان کې خپل حضور نه دی اعلان کړی لکه څنګه چې په افغانستان کې دوی راښکاره شوي نه دي. داعش یوه ډله چې په کوم په سوریه او عراق کې جنګېږي، هلته یې مشر معلوم دی او هغه تنظیم هم معلوم دی. په پاکستان او افغانستان کې په دواړو کې داعش جګړه کوي خو رهبری معلومه نه ده. او دلته مثلا یو مشهور څېړونکی خصوصا د القاعده په اړه باندې دلته یو منل شوی فکر د پیټر برګن دی، هغه وویل چې د افغانستان او پاکستان کې چې د خراسان په نوم باندې د داعش ډله ده، هغه د عراق او سوریې د داعش سره ارتباط نه لري. دا د هغه څېړنه ده او په دې باندې هغه خپل نظریات لري. په پاکستان کې ډېرې داسې نورې ډلې دي لکه لشکر جنګوي، لشکر طیبه، او دوی د واشنگټن غوښتنه دا ده چې د دغه ډلې باید له منځه یوړل شي، له منځه داسې یوړل شي چې دوی مشرانو باندې باید بندیز ولګېږي. حافظ سعید یو دقیق غوښتنه کېږي. همداسې په بلوچستان کې د منګل په نوم باندې، رمضان منګل چې څوک ده د لشکر جنګوي د بلوچستان د ډلې مشر، هغه یو ترورست بلل شوی دی. نو په بلوچستان او په نورو سیمو کې د داعش سره د اړیکې درلودونکي ډلې کېدلی سي، اما په خپله داعش دغه لومړی ځل دی چې دوی په ویډیو کې ځان ښکاره کړ. خاورین صاحب، د وروستۍ پوښتنې په توګه که راته وایي، اوس افغان حکومت وایي هغه هیوادونه چې ترهګر پر ښه او بد ویشي له داسې برخلیک سره به مخ شي. په تېرو وختونو کې پاکستان هم ویلي و چې مثلا هغه طالبان یا هغه ډلې چې د پاکستان د حکومت پر خلاف دي، د هغوی پر وړاندې به مبارزه وکړي. خو هغه طالبان چې هغوی ته یا هغه ترهګر چې هغوی ته خطر نه جوړوي، له هغوی سره کوم کار نه لري. په دې برخه کې د امریکا دریځ څه دی؟
د واشنگتن در ایز داده چې طالب که د افغانستان طالبان دی د افغانستان د حکومت سره باید روغه وکړي. د افغانستان حکومت هم به خبرو اترو باندې باید د خبرو اترو لارې ته دوام ورکړل سي او د خبرو لارې چې اکثریت طالبان دی هغه د وسلو ایښودلو ته د افغانستان اساسي قانون ومني او وسلې کېږدي د ښځو حقوق مراد کړي د نړیوالو تراګرو لکه داعش یا القاعده سره خپلې اړیکې پرې کړي نو د افغانستان طالبان د دې حق لري چې د افغانستان په نظام کې هم برخه واخلي او هم د نورو عادي افغانانو په څیر واوسیږي. دا تګلاره ده خو دا هم وایي چې د سولې خبرو ته چې بشپړه توګه افغانستان کې ټول وسلې کېږدي او بشپړه آرامي راسي د دې باید ډېره هیله ونکړو. یوه ډله به د افغانستان د جغرافیې او په سیمه کې چې زموږ کوم سیاستونه روان دي جغرافیه او سیاست داسې راغلی دی چې یوه ډله به تر ډېره وخته پورې داسې موجوده وي هغه کېدای شي ډېره کوچنۍ شي چې د طالبانو له عمومي اکثریت طالبان که چېرته د افغانستان د حکومت سره روغه کوي نو یوه کوچنۍ ډله به پاته وي چې هغه به ترهګري کوي او د افغانستان حکومت ته به ستونزې ایجادوي. مننه خاورین صاحب. د خبرونو دوام ناټو د ملي والی حکومت د مشرانو له اختلافونو اندېښنه لري. د غوڅ ملاتړ ماموریت ویان تلو نیوز ته وایي د ملي والی حکومت مشران باید اجازه ورنه کړي چې د هغوی سیاسي اختلافونه امنیتي حالت خراب کړي. نوموړی زیاتوي چې په اکتوبر میاشت کې د طالبانو بریدونه زیات شوي او دا ډله هڅه کوي د یو شمېر ولایتونو مرکزونه ونیسي. د افغان حکومت د مشرانو ترمنځ اختلافات او نه یوازې خلک بلکې بهرني پوځیان هم اندېښمن کړي دي. په افغانستان کې د ناټو د پریکنده ملاتړ ماموریت چارواکي افغان مشرانو ته داسې سپارښتنه کوي. موږ د افغانستان سیاسي نظام ته درناوی کوو او یوازې سپارښتنه کوو چې پرې نږدي سیاستونه پرته له دې چې څه دي د هېواد پر امنیت او د وروستیو 18 میاشتو پر بریاوو اغیز وکړي. دغه امریکایي جنرال ټینګار کوي افغان ځواکونو د ناټو په ملاتړ په روان میلادي کال کې خپلو لویو موخو ته د طالبانو د رسېدو مخه ونیوله. په اکتوبر میاشت کې د طالبانو بریدونه زیات شوي دي. هغه څه چې اوس یې موږ وینو دا دي چې طالبان هڅه کوي په 2016 میلادي کال کې خپلو ستراتیژیکو موخو ته ورسیږي چې هغه د ولایتونو د مرکزونو نیول دي. داسې باور کېږي چې پر یو بل د حکومتي مشرانو بې باوري د جګړې په ډګرونو کې د افغان ځواکونو پر روحیې منفي اغیزې کوي. اختلافات سران حکومت که برای منافع شخصیشان است برای منافع خانوادگیشان است فضا را بیشتر انوار می سازد برای گروه های تروریستی و دهشت افغانی که بیشتر جنایت بکنند و بیشتر مردمی سرزمین به خاک و خون بکشانند. لدی مخ کې په افغانستان کې د امریکایي او ناټو ځواکونو عمومي قومندان جنرال نیکلسن د افغان ځواکونو د تلفاتو د زیاتوالي په اړه اندېښنه څرګنده کړې او د جګړې په ډګرونو کې د ناکامۍ اصلي لامل د دغو ځواکونو کمزوري مشري بللې ده. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام په ډېر شمېر وزارتونو کې د ښځو حضور له 15% هم کم دی. د یوې څېړنې له مخې په 19 وزارتونو کې د ښځو حضور له 15% هم کم دی. دا څېړنه د امریکا متحدو ایالتونو د پراختیایي ادارې لخوا ترسره شوې ده. اخوا یوازې د کار او ټولنیزو چارو او پوهنې په وزارتونو کې د ښځو حضور 13-13% پورې رسیږي. د امریکا نړیواله پراختیایي اداره د افغانستان په دولتي ادارو کې د میرمنو د لږ رول په اړه اندېښنه څرګندوي. د دغې څېړنې پر بنسټ له څلورو وزارتونو څخه چې مشري د میرمنو پر غاړه ده د کار او ټولنیزو چارو وزارت 65% ښځینه کار کوونکي لري او د ښځو چارو په وزارت کې 40% میرمنې کار کوي. خو د لوړو زده کړو وزارت 14% ښځینه کار کوونکي لري او له نشه یي توکو سره د مبارزې په وزارت کې یوازې 6% میرمنې کار کوي.
په حکومت کې د میرمنو د پروګرام یو برخه په دولتي ادارو کې د ښځینه کارکوونکو لپاره د مناسب کاري چاپیریال رامنځته کول دي، تر څو د میرمنو لپاره له ځورولو پرته فضا رامنځته شي. دغه څېړنه ښایي که څه هم په دولتي ادارو کې د ښځو د ځورولو د مخنیوي مقرره د 2015 کال په اګست میاشت کې د ښځو چارو وزارت په مرسته د ملي شورا لخوا تصویب شوه، خو د سیمه ییزو ارګانونو له خپلواکې ادارې پرته هیڅ دولتي بنسټ دا مقرره نه ده عملي کړې. کسایی که نمیتونه آزار اذیت ها را در ادارات دولتی، در پارک ها، در اینجا ایجاد میکنه، باید اینا دسکیل شوند، اینا برن جزای خود را ببینند، باز در آینده تکرار نمیشه. په دولتي ادارو کې د میرمنو د کار د سالم چاپیریال د رامنځته کولو لپاره په دې څېړنه کې یو لړ وړاندیزونه هم شته. نظر به بررسی ها، نظر به راپورهایی که ما داریم، اساس بسیار مهم خشونت ها را امیر رسوم عنانات و ناپسند در کشور تشکیل میده. په دغه څېړنه کې هم داراز راغلی چې تر 2000 میلادي کال پورې به په عامه برخه کې تر 30% پورې د میرمنو د ونډې د زیاتوالي لپاره باید په وزارتونو او نور حکومتي ادارو کې مناسب کاري چاپیریال رامنځته شي. نور خبرونه هم لرو، خو تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام. یو شمیر حکومتي چارواکي بهرنیو هیوادونو ته د یو شمیر افغانانو د تلو عوامل وزګاري، ناامني او د اسانتیاو نشتون بولي. اخوا د اجرایه ریاست دویم مرستیال محمد محقق د نړۍ یو شمیر هیوادونو له کډوالو سره پر ناوړه چلند تورنوي. د ملګرو ملتونو د شمیرو له مخې سږ کال څه باندې 50,000 افغانانو په اروپایي هیوادونو کې د پناه غوښتنه کړې ده. په بېلابېلو هیوادونو کې د افغان کډوالو شمیر 9 میلیونو ته رسیږي. حکومتي چارواکي د کډوالۍ فرصتونه او ننګونې په نوم علمي سیمینار کې وایي نورو هیوادونو له هغې جملې اروپا ته د زیات شمیر افغانانو د کډوالۍ لامل په هیواد کې د ژوندانه د وضعیت خرابېدل دي. اینها در اونجا برایشان زندگی فراهم شوه، تحصیل فراهم شوه، رنج نبینن، پشت سیمای خاردار نمانن. خواهش به میراوی چې د هجرت اصلي ریښې زیاته توجه تمرکز ورباندې وشي، وڅېړل شي. هجرتونه هغه وخت خاتمه پیدا کوي چې د نویو هجرتو مخه ونیسو. خود کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د لوړې کمیشنری د دفتر رئیس وایي له پاکستانه د زیات شمیر کډوالو د راستنېدو لامل د کابل او اسلام آباد د سیاسي اړیکو ترینګلتیا ده. د ګاونډیو هیوادونو له صادقانه میلمستیا سره سره اوس د کډوالو د منلو په برخه کې یو لړ محدودیتونه په تېره بیا په پاکستان کې زیات شوي دي او دا له ګاونډیو سره په اړیکو کې د بدلونونو له امله دي. له بلې خوا د کډوالو او راستنېدونکو چارو وزیر په روان کال کې له نورو هیوادونو په تېره بیا پاکستان څخه په خپله خوښه د 650 افغانانو د راستنېدو خبر ورکوي. عودت مهاجرین امسال به گونه قابل توجه افزایش یافت. ما تا اکنون در این سال بیشتر از 600,000 نفر عودت کننده داوطلب داشتیم، هم از آنهایی که کارتای پناهندگی داشتند در دو تا کشور همسایه ما و کسانی که نداشتند، و هم از کسانی که از کشورهای اروپایی داوطلبانه عودت کردند. د ملګرو ملتو سازمان د شمیرو له مخې افغانستان له سوریې وروسته په اروپایي هیوادونو کې تر ټولو زیات کډوال لري. د دغو شمیرو پر بنسټ د اروپایي هیوادونو لخوا د محدودیتونو له زیاتوالي وروسته نوموړو هیوادونو ته د کډوالو د تلو بهیر کم شوی دی. د خبرونو دوام تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام. هغه کډوال چې له پاکستانه هیواد ته راغلي په بد حالت کې ژوند کوي. په سلګونه کورنۍ چې په لغمان ولایت کې ژوند کوي د لومړنیو اسانتیاوو له نشتوالي نیوکه کوي. دوی زیاتوي چې د پاکستاني پوځیانو د بد چلند له امله هیواد ته راغلي دي. د لغمان خیروخیلو سیمه ده. دا له پاکستان څخه خپل هیواد ته د راستنو شویو سلګونه کورنیو پنډغالی دی چې پکې له ګڼو ستونزو سره مخ دي. یوازې سپینې خیمې او خټین دیوالونه دي چې واړه کوچنیان پکې هم شپې ورځې سبا کوي، او یوازینۍ سترګې حکومت ته دي چې دلته به یې د اوبو، روغتیا او د زده کړو لپاره اسانتیاوې برابرې کړي.
او به بیخی نسته دلته که دولت کمک د خایش کو کله کومک وکي د بډیر خاصه سمک سره لګ مرسته وکي د سرپناه ځای نه لرو لرګای نه لرو غریبان خلک وي اسم نسته تو هم نه لرو سمګه دا شای په واخلو کومک را سره ونه کوي حکومت خلکو آبادی د مس نه پریدي راس دوه درې تاسو راشکي سي سلوي 1500 روپي آبادی ته کول نه ستنګي راتنګي پزو دلته د کوچنیانو چاودیدلی مخونه د ژوند ترخی کیسې کوي ژمه هم را روان دی خو دوی هیڅ نه لري د تیرو دریو میاشتو پترڅ کې له پاکستان نه 350 زره کورنۍ بیرته خپل هیواد ته راستنی شوي خو په کور دننه دا کورنۍ له ګڼو ستونزو او ننګونو سره مخ دي د سرپناه نشتون د ټولو پر وړاندې لوی ستونزه ده چې حکومت ته یې د اوارې سترګې دي دلته مختب نسته مختب سره شوق ده موږ مختب مدرسه غواړو مختب غواړو د بیخ مختب نه لر مختب سره شوق لر مدرسې سره شوق لرو د سیمنګ ته حکومت دی موږ ته هغه مدرسه جوړ کی جماعت دی راته جوړ کی چارواکي ډاډ ورکوي چې په لغمان کې به هیواد ته د بیرته راستنو شوی او کډوالو ستونزې اواروي د یاد خالي والی صاحب اړوند کمیسون او ځانګړې توګه د ماجرینو ریاست ته جدي لارښوونه کړې چې د دغو راستنیدونکو کډوالو پر ځای پر ځای کولو دا غوښتل ستونزو ته وخت رسیدګي وکړي دا په داسې وخت کې دا چې ورستر بلی له پاکستان څخه د بیرته راستنیدونکو کورنۍ او شمیر مخ په ډیرېدو دی او افغان حکومت ته د دغه کورنۍ سره د مرستو لپاره چټک اقدام پکار دی د انجونو ترانه د موسیقي د ملي انسټیټیوټ لخوا جوړ شو د دې ترانه شعر د سمیع احمد او د فرید چیفته لخوا جوړ شوې ده دا ترانه د یاد بنسټ د زده کوونکو لخوا اجرا شوې ده د انجونو هلکانو د غډلې د انجونو ترانه په ګډه اجرا کوي او مو خیال هغو ستونزو سره مبارزه بلل کیږي چې په افغانستان کې انجونی ورسره مخامخ دي د پوهنې وزارت او د ماشومانو د شخورنې سازمان دا ترانه د نجونو د نړیوالې ورځې په مناسبت بللې سرودهای انستیتوت موسیقی ما سرودهای آقای دریا و همچنان ده ها هنرمند دیگه ما پیام آور امیت یک پیام هستند که دیگه ظلم نباشه ما از طریق آموزش موسیقی و زمینه سازی فرصت های مشترک کاری و عملی په افغانستان کې له ماشومانو د ملاتړ سازمان رئیس په دغو مراسمو کې په افغانستان کې د ماشومانو په تیره بیا د نجونو د وضعیت له ښه کولو سره د مرستو د دوام خبره کوي موږ ژمن یو چې په افغانستان کې د ماشومانو په تیره نجونو ژوند ښه کړو موږ نه یوازې په افغانستان کې بلکې په ټوله نړۍ کې د ماشومانو لپاره د ښه ژوند د برابرولو په موخه خپلو مرستو ته دوام ورکوو د موسیقي ملي انسټیټیوټ له دې مخکې د ماشومانو پوهنې ښځې او اصولي ترانې هم جوړې کړې دي په اوسني وخت کې د لسګونو هلکانو تر څنګ اویا نجونې هم د موسیقۍ په زده کړو بوختې دي د هیواد د لوی درستیز مرستیال وایي دولتي ځواکونه د افغانستان د جګړې بریالیتوب ترلاسه کوي او طالبان به وځپل شي نوموړي د مارشال افهیم په پوځي اکاډمۍ کې د پوځي محصلانو د تمرینونو پر مهال وویل افغان امنیتي ځواکونه په بد حالت کې د لویو ګواښونو پر وړاندې درېږي اخوا یو شمېر افسران د ترهګرو پر ځپلو ټینګار کوي له لمر ټلویزیون څخه خبرونه هم دومره او پاتې خبرونو ته دوام ورکوو له تلونیوس څخه دغه پوځیان اوس د جګړې له ډګرونو او د هغې له ستونزو سره مخامخ کیږي کمین یو پوځي تکتیک ګڼل کیږي چې افغان ځواکونه په زلونو ورسره مخامخ شوي دي دوی په دې ځای کې دا زده کوي چې څه ډول کمین مات کړي پر ستراتیژیکو سیمو د عملیاتو ترسره کول د دغو تمرینونو بله برخه ده په دغو تمرینونو کې هوایی ځواک هم له ځمکنیو ځواکونو سره خپلو موخو ته په رسیدو کې مرسته کوي از وجه وجه به خاک خود دفاع میکنیم و از تمام سنگرهای داغ این مردم ما دفاع میکنیم و در خدمت وطن و وطنداران و هموطنان خود میباشیم آماده هر گونه رویارویی و سرکوب مخالفین این کشور در هر جا و هر زمان می باشند
د جګړې په ډګرونو کې د ماینونو یې خودل هغه نورې ننګونې دي چې نخز واکونه ورسره مخامخ کیږي او دوی په دې ځای کې دا زده کوي چې څرنګه ماینونه شنډ کړي. این مشکلات شما و این زحمت کشی شب و روزی شما شما را کامیاب می سازد در میدان جنگ و شما را سربازای شما را موفق می سازد و اعتمادی به نفس و اعتمادی به رهبری شما پیدا می کنه. د ملي اردو دغه 346 تن افسرانو څلور کاله مسلکي زده کړې کړي او همغه شان چې د ملي اردو چارواکي باور لري تمه کیږي چې د جګړې د مدیریت ستونزه د دغو افسرانو د کار په پیلېدو سره کمه شي او دوی به په مسلکي ډول د افغان جګړې د یوې برخې مشري وکړي. مشرانو جرګه د ملي یووالي حکومت له اختلافونو په نیوو کې سره وایي حکومتي مشرانو د خلکو برخلیک یرغمل کړی. دوی زیاتوي چې د دغو اختلافونو دوام هیواد لوی کړکیچ ته وړي. د مشرانو جرګې غړي د ولسمشر د لومړي مرستیال جنرال دوستم د وروستي څرګندونو په غبرګون کې وایي د اختلافاتو زیاتوالی د هیواد په زیان دی. د دې ټولو فامیلونه په خارج کې دي، د جنابی رئیس ها پا امریکایی واد که دید، اجرای رئیس ها پا اینی واد که دید، دوستم صاحب پا ترکیه که دید، دانش صاحب پا ایران که دید، چود پا میلون یاد که دید. یواز زه او زما و ساولست پا داغ اور که سوزو. سبب ناامنی، بدبختی، جنگ، بیعدالتی، ظلم، فساد، هم از دست رهبران حکومت وحدت ملی است. خواست ما از رهبرای ملی است که مخالفت‌های بین القومی بین السیاسی خود را کنار بمانند. دا مشران جرګی یو شمیر نور غړي په دې باور دي چې د دغو اختلافاتو له دوام د هیواد دښمنان ګټه اخلي. تاسو وګورئ هلمند په سقوط کې دی، په درو حوزو کې د جنگ د هواو زپاته ده، روزګان په دغه حالت کې دی، قندوز په کم حالت کې دی. آیا زه خو په دې زما ته یو سوال پیدا کېږي چې داسې خو به نه وي چې دای سای سره داسې چا فیصله کړي؟ د وحدت ملی په حکومت کې یوازې وابسته چلیږي او یوازې ډالر چلیږي او یوازې تنظیم او ژبه او ولایت چلیږي. به یې اختلافات نقطه پایان بگذارن، خیر فلای مردم ما، خیر فلای ملت ما، خیر فلای حکومت ما در وحدت و یک پارچگی ماست. دغه سناتوران خبرداری ورکوي که د حکومت مشران خپل اختلافات پای ته ونه رسوي ټول مسؤلیت به د هغوی په غاړه وي. د بدخشان په اردو ولسوالۍ کې د یوې میاشتې په ترڅ کې شپږ ښځې د ترهګرو لخوا په ډزو وژل شوي دي. اخوا د اردو اوسیدونکي خبرداری ورکوي که یادې ولسوالۍ ته پاملرنه ونه شي د اردو ولسوالۍ به د ترهګرو د جلب او جذب پر مرکز بدله شي. د بدخشان د اردوج ولسوالۍ د اوسیدونکو د ناوړه وضعیت په اړه انګېښنې. د بدخشان ولایتي شورا وایي په تېره یوه میاشت کې په اردوج ولسوالۍ کې شپږ میرمنې د ترهګرو لخوا وژل شوي دي. متاسفانه طالبا از هیچ نوع ظلمی در حق مردم ورجه دریغ نکردند. در شش ماه اخیر چهار سیاسه را اینا شهید کردند در داخل وردوج. نان و تمام مصارف باید مردم محل بته و در حدود بیشتر از 1.5 خارجی هم در داخل وردوج جای بجای است. لابلی خواه در وردوج ولسوالی اوسیدون که لطالبانو شکایت لری و خبرداری ورکوی که پدی ولسوالی که چنیز عملیات ترسر نشی در نموری ولسوالی اوسیدون که بخپل کرونا پریشدی. مردم وحشت گرده که ایچی سر است. پرسان نیست، تحقیق نیست، نیست فیشاول مسئله پوز بسکر میان فرم میکشه. سری از او آنقدر ظلم زیادی میکنه، میگه یا بکوش یا برا پدرتا، برادرتا، بچه تا بگی بیار. مقام ولایت، امی مرکز ولایت یا لیوایی که در بدخشان ما هست، اگر ما حرکت کنیم پشت سر ما بیان ما را یک کمی این تنصر الله یا انصرکم، اگر یک کمی کمک ما به زور الهی ما وردوج و پس میگنیم خودمان. خود در بدخشان پلیس وای دیر زر با پوردوج ولسوالی که چنیز عملیات تر سرکری. پلان های مشترکی را داریم که ما کارهای را انجام بتیم. طبیعتاً هم پلان مورید است ماست و هم کارهای را منتظرش هستیم که بعد از رسم ما قرار بگیره که خدا بخواهیم اون کارهای ما را انجام بده. دغه اندیښنی په داس حال کې مطرح کیږي چې وردوج ولسوالۍ له څه د پاسه یو کال راهیسې له طالبانو په واک کې ده او تر اوسه افغان پوځیان نه دي توانېدلي چې دا ولسوالۍ له ترهګرو څخه پاکه کړي. په ملي شورا کې د اروزګان استازي خبرداری ورکوي چې د دې ولایت امنیت به بیا هم خراب شي. دوی زیاتوي چې ترینکوټ ښار ته نږدې د طالبانو بریدونه پیل شوي دي. د اروزګان استازي زیاتوي چې د دغه ولایت د امنیتي چارواکو د ناغېړیو له امله د طالبانو فعالیتونه زیات شوي دي.
ترینکوټ کار له کابو دوه میاشتو راهیسې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ د جګړې په اور کې سوځي. په ملي شورا کې د اروزګان ولایت استازي وایي په دې ورځو کې طالبانو یو ځل بیا پر ترینکوټ کار او د دې ولایت پر دهراوود، ګیزاب او چوري ولسوالیو بریدونه زیات کړي دي. طالبانو درې ورځې مخکې ترینکوټ ښار ته چیرمه پر یوې پوستې برید وکړ او دولس سرتیر یې ووژل، شپږ یې ټپیان کړل او دولس نور یې له ځان سره بوتلل. د نظمیامې یو کنډک و طالبان د خوا څخه ونیول شو. هغه په دې معنی نه و چې طالبانو په زور نیولی دي. هغه تقریبا پنځه څلوېښت ورځې دغه بیچاره مظلومو ځوانانو ته ډوډۍ ورته ورنکړه. خو د دغو څرګندونو پر خلاف د کورنیو چارو وزارت وایي په نوموړي ولایت کې د ګواښونو مخه نیول شوې ده. نگران کننده نیست اینه چیزی که باعث سقوط شهر شوه و دشمن بتانه داخل شهر شوه وجود نداره، اما در حومه و بدور از شهر هنوز هم تحرکات دشمن است. داسې نیوکې کېږي چې امنیتي ادارې د اروزګان ولایت د له لاسه تلو برخو د بیرته نیولو لپاره پروګرام نه لري او د همغږۍ نشتوالی په دې ولایت کې د امنیتي وضعیت د خرابېدو اصلي لامل بلل کېږي. پریب دی، چل دی، زه به زما په ژبه درته وایم چې درواغ دي. دا خو نن ځکه شنه کوي، نه اسمان سره اووري. څلور سوه مو دلته مړه کړه، دوه سوه مو هلته مړه کړه، سل مو هلته مړه کړه. چیرې دي هلکه؟ ستا هغه تیاري دي چې ته وروال بځي پرواز وکړي. طالب دلته ناست دی، په دوه کیلومتره خواته کې بمبار کوي. ته به ما مړه کړه، چیرې دي مړه کړه؟ په اروزګان کې وروستۍ جګړې د دې لامل شوې چې په زرګونه کورنۍ له خپلو سیمو بې ځایه شي. یو شمېر دغه کورنۍ کندهار ولایت ته کډه شوې وایي بشري مرستو ته سخته اړتیا لري. د هلمند د امنیتي ځواکونو د طالبانو له زندانه شپږ کسان خوشي کړي دي. د هلمند پوځي چارواکي وایي دغه کسان د ملي اردو په عملیاتو کې د نهر سراج ولسوالۍ څخه خوشي شوي دي. د میوند قلعه اردو قمندان وایي دغه ملکیان له شپږو میاشتو راهیسې د طالبانو په زندان کې وو. دغه ملکی کسان د هلمند ولایت په نهر سراج ولسوالۍ کې د طالبانو له زندانه راخوشي شوي دي. دا کسان د افغان ځواکونو د شپې په عملیاتو کې د طالبانو له بند آزاد شوي. نهر سراج په ولسوالۍ کې هلته هم تاسې شاید اړ سي د دوی یو مابس مکمل زموږ کماندوي ځواکونو لاسته ورغلی چې په هغه کې شپږ تنه ملکي وګړي چې دښمن په الاسد کې ساتله. له بلې خوا هغه بندیان چې د طالبانو له بنده خوشي شوي وایي طالبان له حکومت سره د همکارۍ او په ځینو نورو تورونو دوی زنداني کړي وو. ما باندې د یو سړي قرض باندې وو، نو یو څه مې ورکړلې، یو شپېته زره روپۍ پاتې سولې. نو بیا هغه طالبانو ته ورغلی وو، عرض یې کړی وو، بیا هغو پرچی ورکړې وه چې دته دی راځر که دته وراسه. نو باره چې زه ورغلم بارې لس سړي روپۍ ورکړه. بارم ورته چې اوس یې نه لرم، یو لس ورځې بعد به روپۍ دا کړم. مروج نو چې ته دغه وخته په مابس کې کښېنه چې بیا دې دده غاړه وسته، بیا به ته خپل کور ته ولاړ شي. موږ جنجال کړی وو په کلي کې، بیا طالبان راغله، موږ یې ګیر کړلو، اوبو یې تللو، په زندان کې بندیان کړلو. چې بندیان یې کړلو نو هلته یې بس روټۍ راکولې، چاوې راکولې. لشکرګو مې رسم قندور، قندور مې رسم، د قندور مې دمې نو د تلاشي طالبان چې تلاشي درست مارو به تلاشي پاهم کرد که تو نفر دولت هستی. با ما گفت من نفر دولت نیست، ما رو به قندوق هم زد، به چپلاق هم زد، به مشت هم زد، لطکو هم کرد، با ما رو گرفته برد، دستان ما رو بسته کرد برد. دا لومړی ځل نه دی چې د طالبانو له زندانه ملکي کسان راخوشي کیږي. تر دې مخکې هم په ګرشک او مارجه ولسوالیو کې په لسګونو ملکي کسان د طالبانو له زندانونو راخوشي شوي دي. په غزنی ولایت کې د پوځي عملیاتو په پایله کې درې سوه اویا ترهګر وژل شوي او یو سل اویا نور ټپیان دي. دغه عملیات شل ورځې وړاندې د غزنی ولایت په ګیرو ولسوالۍ کې پیل شوي وو. په همدې حال کې د تندر قلعه اردو چارواکي وایي په دغو عملیاتو کې پنځه دېرش تنو امنیتي ځواکونو هم خپل ژوند له لاسه ورکړی او څه باندې پنځوس نور ټپیان دي. په غزنی ولایت کې د سلطان د عملیاتو پای. دغه عملیات د تلی د میاشتې په دیارلسم نیټه پر ګیرو ولسوالۍ د طالبانو له پراخ برید وروسته د افغان ځواکونو لخوا پیل شول او د لړم په درېیمه نیټه پای ته ورسېدل. د 203 تندر قلعه اردو وایي افغان ځواکونو په دغو عملیاتو کې ډېرې بریاوې لرلې دي. الحمدلله په اساس رشادات و امادې تمامې منصوبین لغای امنیتی دولت غزنی و د زونو جنوب شهر اهداف دشمن در هم کوبیده شد، تلفات سنگین به دشمن وارد شد. د غزنی والی وایي د دغو عملیاتو په پایله کې طالبانو ته ډېر تلفات رسېدلي. نوموړی د طالبانو افغان پوځیانو د تلفاتو په اړه داسې وایي:
موږ 15 ډیر زړور قهرمان سربازان له ټولو ګانونو څخه ملي امنیت پولیس او ځنه 15 ډیر سره شهیدان شوي څلور تنه زخمیان شوي او د دښمن په مجموع کې 320 تنه مړه شوي او 118 تنه زخمیان شوي دي. خو د غزنی امنیه قومندان وایي د غزنی د امنیت د خکول لپاره د ځواکونو له کمښت سره مخامخ دی. نوموړی له مسؤولو ادارو غواړي د غستونزو ته پاملرنه وکړي. متاسفانه 100 نفر ماته سه ورځ میاشت کې باز هم تنقید شو. پیشنهاد ما ایست که مطابق چالش اراضی نفوس شهرا که یک ولایت استراتژیک است، استراتژیک بسیار مهم به خاطر اینکه دی به ولایت کابل بسیار نزدیک است، یعنی توجه میکنند دشمن جزئیات. دغه عملیات په داس حال کې پای ته رسیږي چې په سلګونه طالبانو د دې ولسوالۍ په بیلابیلو برخو برید وکړ او د غزنی د یو شمېر ولسوالیو د سقوط نیت یې درلود. خو افغان ځواکونو په دې عملیاتو کې طالبانو ته ماتې ورکړه. د کندوز ولایت یو شمېر بې ځایه شوي کسان له حکومته غواړي چې د دغه ولایت امنیت ټینګ کړي. دغه کسان د دولتي ځواکونو او ترهګرو په وروستیو نښتو کې بې ځایه شوي او اوس مهال د جوزجان ولایت په مرکز شبرغان کې دي. اخوا د جوزجان د کډوالو چارو ریاست له دغو بې ځایه شویو کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وکړه. دا کسان د کندوز په جګړه کې له خپلو سیمو څخه بې ځایه شوي او د جوزجان په مرکز شبرغان کې اوسیږي. دوی وایي له پراخو ستونزو سره مخامخ دي او اوس د مرستو د ترلاسه کولو لپاره دي ځای ته راغلي دي. که څه هم دا مرستې بسندویانه نه کړي، خو وایي حکومت باید د امنیت د ټینګښت لپاره هڅې وکړي تر څو بیرته خپلو سیمو ته ستانه شي. ما از دولت مردان خود، از رئیس صاحب جمهور، از مامون صاحب اول، از رئیس صاحب اجرایه این خواهش میکنیم که خودشان در کرسی غفلت نشینند، از وضع مردم آگاه شوند. مردم قندوز این در یک سال یک میل دو پیره نه، در یک سال ما چهار پیره آواره شدیم. ما از دولت خود تقاضا داریم وطن ما آرام شود و آسوده شود که ما در جای خود در خانه خود زندگی کنیم. د جوزجان ولایت د کډوالو چارو ریاست سرپرست وای د کندوز پر څلور څلوېښت بې ځایه شوو کورنیو لپاره خوراکي توکي، درمل او نغدي پیسې ویشل شوي دي. اینا به اشتراک ریاست امور مهاجرین و دفاتر همکار، دفاتر پینو سپتی چیلدرن و حالات استرار مقام ولایت، اینا رفتن اونا را از نزدیک دیدن و سروی نمودن، اونا مستحق بودن و اینا شامل پول نقد و مواد غیر غذایی از قبیل اونم سطل و تشت و کمپل و بسته های صحی اینا برای اینا توضیح شده. امروز لدی سرسر بیزای شوی وای جامو تا سخت ارتیا لري ځکه سړی هوا لستونزو سره مخامخ کړی دی. بهرنی خبرونه تر لگزاند وروسته. دا هم بهرنی خبرونه. د ایشیانو د بلوچستان د پولیسو پور اکاډمي د بریت مسؤلیت منلی دی. په دې بریت کې کابو 16 تنه ووژل شول او څه باندې 100 تنه نور ټپیان دي. خو افغان حکومت وایي هغه هیوادونه چې ترهګر پر ښه او بد ویشي له داسې برخلیک سره مخ کیږي. د بلوچستان په کوټه کې د پولیسو پر اکاډمي د بریت لومړۍ شېبې درې ځانمرګو بریدګرو د دوشنبې شپې پر نهه نیمو بجو پر دې اکاډمي یرغل وروړ. بریدګر اکاډمۍ ته ننوتل او ډزې پیل کړې، موږ چیغې وهلې او له هغه ځایه وتښتیدو. د راپورټونو له مخې دوو بریدګرو خپلو بمونو او چاودونکو توکو ته چاودنه ورکړه چې ډیری کسان هم په همدې چاودنو کې وژل شوي دي. درېیم بریدګر له امنیتي ځواکونو سره له څو ساعته نښتې وروسته ووژل شو. دې پیښې زموږ د امنیتي ځواکونو او پولیسو ټولې هڅې ضایع کړې. د دغه برید پیغام دا دی چې تل باید ځیرک واوسو. جګړه روانه ده او دوام به ولري. اخوا یو شمېر پاکستاني چارواکي وایي چې بریدګرو ته له افغانستانه د خپلو قوماندانانو لخوا لارښوونه کېده. خو د افغان حکومت اجرایي رئیس د پاکستان له حکومت او خلکو سره د خواخوږۍ په ښوولو سره د دغه برید په تړاو داسې وایي. له ترهګرۍ ملاتړ، له نیابتي ځواکونو کار اخیستل او د ترهګرو ترمنځ توپیر کول به تل دورانۍ لامل شي. هیڅکونه تماسي گرفته نشده، برعکس تمام مراکز سوق و سوی طالبا و تروریست ها تنها در افغانستان نی بلکه در اکثر نقاط افغانستان مرکزش برمیگرده و خاک پاکستان و در خود پاکستان.
د پاکستان په کوټه ښار کې د پولیسو پر اکاډمۍ بریټ په داسال کې کیږي چې نږدې درې میاشتې وړاندې په دغه ښار کې پرې وروختون په بریټ کې د څو مدافع وکیلانو په ګډون اته اته تنه وژل شول. د غبریټ پړه دایښ پر غړ اخستې و. ثاني په بو کې د تیر کال په پرتله درې چنده کډوال وژل شوی دی. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د عالي کمشنری ویاند وایي تر دې دمه 3340 کډوال په یادو بو کې وژل شوي چې د تیر کال په پرتله درې چنده زیات دي. اوس هم رسیږو اقتصادي خبرونو ته. د ښځو د ټولنیز بنسټ په نندارتون کې د ښځو یو شمېر لاسي صنایع نندارې ته وړاندې شول. یو شمېر سوداګري ښځې وایي حکومت تر دې دمه د ښځو د لاسي صنایعو لپاره ښه بازار موندنه نه ده کړې. که څه هم پوهنتل د ښځو د وړتیاو پر لوړولو ټینګار کړی دی، خو یو شمېر سوداګري میرمنې او هغه ښځې چې د لاسي صنایعو په برخه کې کار کوي او د افغانستان د ښځو د ټولنې په نندارتون کې ګډون کړی دی، لا هم په دې برخه کې د کار نه کېدو شکایت لري. بی بی هوا یوه هغه میرمن ده چې د لاسي صنایعو په برخه کې کار کوي. بی بی هوا 6000 افغانۍ پور کړي او خپل کار پیل کړی دی، خو د لاسي صنایعو د پلورلو لپاره د بازار نشتوالي له کار نه زړه تور کړی او خپل تولیدات په خپل کور کې پلوري. یعنی می دو دفعه تخم مود بازاریابیم دی بازاریابیم که سودا نمشه. دو دفعه دیگه بود تو جایش مشخص مون نداره که اونجا مو برای بازار واسه کنی یک کدام غرفه باشه یا کدام جای باشه که مو ببریم تیکای خروزو کنی در روز یک دانه دسمال سودا کنی. که ما از قرضه شروع کردیم دیگه نول که مثلا ریپای خود سا شدیم از پول خود جور میکنیم. اخوا د خزو د ټولنی مسؤلین وای چې د ملي اولی حکومت د کار له پیلیدو د دوو کلونو په تیریدو سره تر اوسه د خزو د ملاتړ لپاره د حکومت د مشرانو کوم ژمنه نه ده عملي شوې او حکومت په دې برخه کې ناتوانه دی. از حکومت وحدت ملی میخوایم که اگر واقعا تا والا کدام برنامه ندارین، همه گپا شعار است، همه گپا گپایی است که فقط گفته میشه و باد امترک برگارت میبره و هوا یک طرف مندازه، گپا ما مرقم است. پس کارهای عملی اگر میخواین انجام بدین، پس این زنا که اکثریت زنای افغانستان را تشکیل میتن، اینا بنان نیاز دارن. بله، خود سوداګری او صنایع خونی چارواکی وایي چې نور هیوادونه د ښځو د لاسي صنایعو لپاره ښه بازارونه دي او دوی هڅه کوي چې نورو هیوادونو ته د افغان میرمنو د لاسي صنایعو صادرات زیات کړي. در خارج از کشور صنایع دستی ما از کیفیت خوب برخوردار است و همچنان از مارکت خوب داره، تقاضای بسیار خوب وجود داره که مردم تقاضا دارند که صنایع دستی ما رو بخرن. مگر بدبختانه مشکل ویزا به سطح بین المللی تا به حال پابرجا هست. باورونه دادی چې که حکومت له سوداګرو میرمنو لازم ملاتړ وکړي، دا کار به له یوې خوا د میرمنو د ژوندانه د کچې د لوړوالي لامل شي او له بله پلوه به اقتصادي وده رامنځته کړي. په پکتیا ولایت کې د مڼو نندارتون جوړ شو. د پکتیا والی له حکومته غواړي چې د دې ولایت کرنیزو حاصلاتو ته بازار موندنه وکړي. اخوا یو شمېر بڼوال هم له حکومته د خپلو محصولاتو لپاره بازار موندنه غواړي. نومړی ځل په پکتیا ولایت کې د مڼو نندارتون جوړ شوی. پکتیا 15 قسمه د مڼو حاصلات لري. د پکتیا ولایت د دې نندارتون د پرانیستې پر مهال وویل چې مرکزی حکومت د دې ولایت د مڼو صادرولو لپاره بازار موندلی دی. داغه لپاره هم دولت دې ته متوجه دی او په دې کې د زیره هم ورکوم چې د چین دولت سره هم د وچ میوې لپاره هم د مڼو لپاره د چین ډیر یو لوی بازار دی. هم دا کوم تولیدات چې موږ یې د وچ جلغوزه او چارمغ دی هلته ضرورت هم زیات دی. یو لوی قرارداد شو دی او زه یقیني یم چې په هغه کې زموږ د پکتیا مڼو او جلغوزه ټول باغې ته وځي او بازار موندنه ورته شوی دی ان شاء الله. خو د پکتیا ولایت د مڼو سوداګر له حکومت څخه غواړي چې په دغه ولایت کې د مڼو ساتلو لپاره سړی خونی جوړ شي او دوی زیاتوي چې د مڼو جوسو فابریکې تر څنګ د صادرولو لپاره جدي اقدامات وغوښتنه کوي. خو د خلکو ذهنیتونه او فیدې ته اماده کیږي چې خلک تشویقیږي چې دوی باید باغونه جوړ کړي او خلکو په دې د باغ لپاره امادګي ونیسي او د بلې خوا څخه څوک چې کوم مواد چې وزن انګور او نور میوې لري د هغې لپاره ښه بازار پیدا کیږي. په همدې حال کې د پکتیا ولایت سوداګرو او صنایعو خونه وایي چې د مڼو نندارتون یې د دې لپاره جوړ کړی چې مرکزی حکومت او د سوداګرو پام ورته راواړوي. دا غوښتنه مې کړې دي چې موږ دې دپاره چې اوس دغه مڼې یې موږ ته لیږي او خرابیږي، بخصوص سب ولایت پکتیا را به امرای تاجران شریک کنیم دقانهای خوده تا بتانند یک بازار پیدا کنند.
دا یادونه ورته چې د پکتیا ولایت کې ورستر بلی د مڼو باغونه مخ په زیاتې دودي خو د بازار نشټوالي لامل په کمه بیه پاکستان ته صادریږي. په خوست ولایت کې د څه باندې 20 میلیونو افغانیو په لګښت د یو شمېر استنادي دیوالونو د جوړېدو کار پیل شو. د خوست والی وایي خلک باید دغو پروژو په عملي کېدو کې له حکومت سره همکاري وکړي. خوست ولایت کې د 28 کیلومترو په اوږدوالي سره د یو کانال او د 310 مترو په اوږدوالي سره د یو استنادي دیوال د جوړېدو کار پیل شو. د خوست والی وایي چې د کانال په جوړېدو سره به کرنیز ځمکې وبکړای شي او په کرنیزو محصولاتو کې به زیاتوالی راشي. دا چې زراعت او کرنه د افغانستان د اقتصاد اساس تشکیلی بنان په خوست کې تر ټولو اړینه بولم چې د نورو انکشافاتو ترڅنګ زراعت ته اړینه توجه وشي. اخوا د خوست ولایت اوسیدونکي د پروژې پر عملي کېدو خوښ دي او ټینګار کوي چې د دغو پروژو په ساتنه او مراقبت کې به له حکومت سره مرسته او همکاري وکړي. ګڼه وې سیمې خلک د دغه شي چې اوبه وخت نه وخت ورکه شي د اوبه نه وي دا باندې پېښي بیا دوی ته مشکل حل کېږي. د دې لپاره به دغه اوبه د بند رنګېږي نه اوبه کې نه وي دا دوی ته پوره ډېره ګټه لوند طرف ته ی درې نیمې څلور زره جربه په اندازا د زراعتي مقادو نره دغه به ان شاء الله چې ټله خړوبېږي او په دغه کې به هغه ستونزې چې مخکې دغه بزګرانه به د غره نه وپېدل لرګي وروړه هغه بجغ به یلته وروړه ټکټر به ویدل ته به کور پکا یو میاشت کې به بیا وپروغله دغه هغه به شدای باندې د منځ به وړ. د خوست د والی په وینا په دغه ولایت کې به د ولسی تړون د پروګرام په اړه نه کې لوی پروژې پلي کړی شي او د غراز به د خلکو لپاره د کار زمینه برابر شي. په کابل کې د آسیا د فوټبال کنفدراسیون له خوانجونو ته د روزنګری د درېمې درجې ورکشاپ پای ته ورسېد. د دې ورکشاپ په پای کې سلیرشتونجونو ته د روزنګری سندونه ورکړل شول. په کابل کې د آسیا د کنفدراسیون لخوا د درېمې درجې د روزونکو په ورکشاپ کې د هیواد د 5 ولایتونو 24 نجونو 14 ورځې په عملي او نظري ډول د فوټبال د روزنې د ورکولو تخنیکي او مسلکي زده کړې وکړې او نن یې د دغه کارغالي په پای ته رسیدو سره د روزونکو سندونه ترلاسه کړل. دغه روزونکي په هیواد کې د آسیا د فوټبال کنفدراسیون لخوا د دغه راز کارغالو پر جوړېدو خوښي دي او د دغو کارغالو جوړېدل په هیواد کې د فوټبال د پرمختګ لپاره ګټور بولي. چیزایی که ما در این کورس آموختیم خیلی ها سطح دانش بالا نسبت به بازی فوتبال یعنی کمک میکنه که بالا بره و از این طریق ما میتونیم بازیکنهای خود رشد درستتر بدیم. کورس مفیدی بوده برای ما انشالله که ما بتونیم از این دانشی که استاد عربی برای ما تدریس کردن نهایت استفاده رو برده باشیم. د د کارغالی په پای کې ګډونوالو ته د آسیا د کنفدراسیون د درېمې درجې روزونکو سندونه ورکړل شول. داود نن شپې خبري سات الله مبارک.